سلامونه نیکی هیلې دوستانو، دغه نظم د زړه په غوږو واورئ او یو څه پند به ترې واخلئ. او د دې نظم عنوان دی نڅاګره پیغله او پیسه. دا واورئ، چا به اورېدلی نه وي، داسې منظر به مو لیدلی نه وي. د دوو منځ کې مې جګړه ولیده او بېګا مې پر شان معجزه ولیده. سر تر آخره تېرومه کیسه، اوس یې واضح بیانومه کیسه. نوم د انسان را باندې بد لګېدو، دا خپل خوږ ځان را باندې بد لګېدو. ما ویل راځه چې بیخي شور وانه ورم، د انسان غږ په غوږو نور وانه ورم. د ځان سره داسې حیبت مې وکړ او په نامعلوم لور حرکت مې وکړ. ګورم چې په نیمه شپه کې مې تکل کړی او ګورم چې اوږد مې مزل کړی و. د مخکې تلو مې نور ادراک نه درلود، تږی شوم، یو شی مې د څښاک نه درلود. کتل مې هرې خوا چوپتیا چوپتیا وه او ښکارېدل هر څه د سپوږمۍ رڼا وه. یو زوړ دیوال ته مې تکیه وکړله، کېناستم، دلته مې دمه وکړله. ځان سره رنګ رنګ مې فکرونه کول، بېغمو خلکو خپل خوبونه کول. ګورم چې نوی یو موټر ودرېدو، د مخامخ سړک پر سر ودرېدو. له وروسته سیټ یو څو ځوانان ښکته شول، ښه غرق نشه ترې نشیان ښکته شول. او په مخکې سیټ کې ښکارېدله جنۍ، ډېره په ناز ترې کې وتله جنۍ. لنډه له دوی نور رسخت واخیستو، جنۍ ترې کور پر لور رسخت واخیستو. دا را روانه شوه زما پر لوري او تره یو خوا او کله بل خوا ګوري. پوه شوم چې دا وه نڅاګره پیغله، په خپل ښایست باندې مغروره پیغله. وړې وه خلکو د نڅا لپاره او د بل خوښۍ او د خندا لپاره. ځوانانو ښکته کړه د کور تر څنګه و، هغه په خوب د خپل پلار او مور تر څنګه. ښایست کې هوري څخه کمه نه وه، افسوس د ژوند لاره یې سمه نه وه. نازکه سپینه یې غړۍ لرله او دنګه یې ونه ملا نرۍ لرله. دانه دانه یې تور زلفان پراته وو، په اوږو زلفې یې ماران پراته وو. ښایست کې څه سره مثال نه و، کمی د حسن او جمال نه و. نو ودرېده وړاندې له ما څو قدمه، ورته نږدې وم، ښکارېدله سمه. ناست وم تیاره کې، زه یې نه لیدلم او چوپ لکه بوت له ځایه نه خوځېدم. نو قرار یې خپلې له بکسې وویستې او پیغلې ترې یو بنډل پیسې وویستلې. اول په کړس کړس په خندا شوه ورته او د ځان صفت باندې لګیا شوه ورته. پیسو ته وایي تا له ما جاروي، خلک مې له سر نه پرې بلا ټولوي. له شمې څنګه پتنګان تاویږي، داسې له ما ډېر عاشقان تاویږي. را باندې ټول د مستۍ زړونه شیندي، پر ما باران په څېر لوټونه شیندي. ځوانان جذبه کې کړم، وجدان یې ورک کړم، زما په ځان کې د خپل ځان یې ورک کړم. یو طاقت ما ته ټینګېدلی نه شي، زه د ښایست بل شی نیولی نه شي. د وخت شاهان مې غواړي، خیال مې کوي، په خپل دربار کې استقبال مې کوي. ما ته د خپل حسن مقام را کړی، ښکلو ته خدای. ما پسې مړه دي ډېر مالداره خلک، له عزت خلاص مې کړل بې شماره خلک. د زلفو دام کې راګیر کړي مې دي، په حسن خپل تابعدار کړي مې دي. زه هم الماس او هم پیسه یم خپله، لکه د سرو زرو سکه یم خپله. نو پیسو ته وایي ستا عزت به څه وي، زما پر وړاندې ستا حیثیت به څه وي. له دې سره یې سر راتاوې کړلې، پیسې پاس پورته ګزارې کړلې، په ځان ډېرې وشیندلې روپۍ او د پښو لاندې یې کولې روپۍ. تاسې د خدای اوس دې قدرت ته ګورئ، دې معجزې او دې حکمت ته ګورئ. یو ناڅاپي پیسه ګویانه شوله، مغروره پیغله حق حیرانه شوله. ویلې کوه نور دې هم کبر وکړه، له ما به هم واورې، ته صبر وکړه، تا ته به اوس زه سپین او تور وښایم چې زه پیسه درته خپل زور وښایم. ډېرو ته مخکې له انسانه یمه، له حده هر چا ته زه ګرانه یمه. ما تاووي په رومالو کې ساتي، څوک مې د زړه پر سر جیبو کې ساتي. زما پر سر څکڼي ورونه وران شي، زما پر سر جوړ جوړ کورونه وران شي. ما چاته نه پرېږدي شتمن مې ساتي، نه چې غریب او یا نسمن مې ساتي. ډېرو پر ما ځان د ایمان خلاص کړی، له انسانیت څخه یې ځان خلاص کړی. دا چې زه دومره زوروره یم، په نوم انسان ته معتبره یم. خپله قیمت یم، زه قیمت نه لرم. اوس وایه ته که زه عزت نه لرم. پوهېږم ته چې نن په چا نازېږي، ته دې په 2 ورځو ښکلا نازېږي. په خپل طاقت ټوله دنیا ګډوم، په خپل طاقت ټوله دنیا ګډوم، ډمې نرانو منځ کې تا ګډوم. پس له دې کبر به ضرور نه کوي، زما په مخ کې به غرور نه کوي. سر مې کړ خلاص، درته توبې وباسه او نوره ورځه د دې ځای پښې وباسه.
پیغله یې ډېره بې عزته کړله او اسمان نه ځمکې ته یې ښکته کړله. په خپلو کړنو پښیمانه شوله او پیسې پرېښودې او روانه شوله. زه ورته ځیر ما لیدل به دواړه، ما تر وروستۍ شېبې څارل به دواړه. بس د ښایست او د پیسو جګړه وه، د دواړو ځان په صفتو جګړه وه. جنۍ ماحول نه چې جدا شوه لاړه، چې خاله سترګو مې پناه شوه لاړه، زما هم نور ورته ایمان ټینګ نه شو. هغه پرتو لوټونو ته مې ځان ټینګ نه شو، همدومره وه ما حوصله وکړله او پر پیسو یو دم یې حمله وکړله او د ټوپ سره له کټ را پرېوتمه. د ټوپ سره له کټ را پرېوتم او په ځمکه زه اوچت نیغ کېناستمه. زر زر په ځان مې کلمه تېره کړه، زر زر په ځان مې کلمه تېره کړه. بېګا مې خوب کې داسې شپه تېره کړه. زما په دې خوب هوښیاران پوهېږي، هم په تعبیر عاقلان پوهېږي. پروت حقیقت هم نصیحت دی پکې او ډېرو لپاره غټ عبرت دی پکې. له هر یو شعر څخه یې خوند واخلئ، د شریوال پرهیز نه پند واخلئ.